د ګرمۍ په سیزن کې اکثر خېټې خرابېږي او په دې دوران کې اکثر مرۍ هم خرابېږي. یو غټه وجه دا ده چې کله هم موږ اوبه څښلو دپاره بازاري واوره اخلو نو په دې کې موږ دا احتیاط نه کوو چې د هغې د وجې زموږ مرۍ هم خرابېږي او زموږ چې کومې خېټې دي یعنې کوم ته چې ډایجسټیو سیسټم ویلی شي هغه هم خرابېږي. نو دا احتیاط تاسو ته او ټولو ته کول ضروري دي چې کله هم تاسو واوره اخلئ نو کله هم چې تاسو واوره اخلئ نو د هغه دکاندار نه تاسو واوره اخلئ کوم چې روزانه واوره راوړي. دویمه خبره دا ده چې کومه واوره یې راوړې وي تاسو هغه واوره وګورئ چې هغه صفا ده او که نه ده صفا، یا بوی کوي که نه کوي کوم ته چې سمیل ویلی شي، یا آیا دغې واورې خو رنګ نه دی چینج کړی زیړ طرف ته کوم ته چې یلو ویلی شي، یا که چیرې په دې واوره کې تاسو ته وړې وړې زرې ښکاري د خیر یا د ګند نو دا ستاسو دپاره د نقصان خبره ده چې دا ستاسو ډایجسټیو سیسټم بیا خرابولی شي. او درېیمه ضروري خبره دا ده چې تاسو دا وګورئ چې هغه دکاندار په کوم ځای کې واوره کیدي و هغه واوره په څه کې پټوي او په څه یې کټ کوي. نو که چیرې د دې صفایي بهتره وي او واوره هم بهتره وي نو بیا یې تاسو ځان ته اخلئ خپلو ماشومانو ته چې نه به بیا د هغوی خېټې انشاءالله خرابېږي او نه به یې مرۍ خرابېږي. او په دې وخت کې دکاندار ته کم احتیاط کول ضروري دي چې کله هغه واوره د کارخانې نه اخلي